هونيك هني ما قبلت لي دام ثلاثة تيلو خروت انكي ماش ما نقطعيك شباس امرزنسي وناس لهات سنة مالكي زوا بديس رسمي ما سوى كنت بليان تاسنجة شه تاسنجة دلي جاني تشكا كيشن تاسنجة اسد برهمانا زهم شه ما خورتي رونين بخير سر تيركلا ما خديش اتير سب تاسنجة تيرس ما هم ديرش اتير سوا زبير يارب تيروني مكتر تولاده او كنو لاده بولاده شه درسنا زياد زياد خوشي جي لو بي خوشي لو كدرسنا سبقون درسنا جا خوشي بيرشا براندن كماش ما درسنا ما كتمول طوي اخبروانا اذا ما اخبروانتي اذا ما اركو نومي براس من المتاسب المتابر وكيجنم حكي ابتدائي خصوصي شمازي تراغليو نومي براسو دي تنكي ما دي تنكي زدكوون كي مرتبا مجيسر دلاندي كي بيهم رازي دا اخبرواني فلور بيهم باتو سفرواني اذا مال شمانو بها ان شاء الله صديقي ملي سيدو كتلي ولكن تيش استمل سيدو عبد الرحمن ملي سيدو خرسه ملي وزما خديات خرسو تاز خرسه تي ملي زما هم خرسه عبد الرحمن خرسه سكنه هو دي دير كلاش دي دي خرسه تا ملي سيدو زدي هو شان بنت على خير ستنا ملي سيدو شنو عبد الرحمن خبر وانت تشات ربي دريك لي دريك لي ذا ولد خيت كل خبر وانت رازينو شبال بالراوري شنو شريك بسم الله الرحمن الرحيم أول كلمات وعبا لا إله إلا الله محمد رسول الله دوام كلمات شهادات أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثلاثة كلمات تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله جزاك الله شنو زبير رحمانا بكوركي كم درسنا وايك بازيك درسنا وايش وايش الله شنو قرأ أبي برهمان صدرك من أخبرني بدو ترانا لرو ترانا لرو شكرا لك ما شو أنا رديت ترانا صدر قريبا هم فاتس أخبرنا إذا ما دوتن ترانا دوتن ودن ودن دات لي أخوان ودن دا كل مجدان ودن دا كل مجدان ودن خاور Thank you.
شغلت بنتي كي مش مانو ترى أنا مولد الواقي عندي إيش استأول أو جذبتي ول ما خذيتها قرص ولا دلجاني استأس قرص ولا وكيا بل هو ما جيه قرص ديش استأويلا هاد برهمانا استأس ترى أنا إزدادة كيا بل هو ليش تا ليش إزدادة شو زبل برهمان استأس إزدادة استأس إزدادة شا شنو بنتي كي مش مانو دخلونا فدرين بحكي مصدر عبد الرحمن تاسو بات يوم دميل منو بخده دميل منو بخده دلجان تاس شيء تليه شا مش هكا فوان ابتدائي شو زي تكليلي يوري ميدا كتن كتن كي مش مان سلا اخبره وانا سبت كاردة شواكين جي لايكان جي شا ازي بران تن كي مش مانو دميل منو بخده وبرو بيهم مرسر فاتو تي فروني دمال كان تنكي ماش مانو بيا همشي أغلس هم دهك أفغان ابتدائي شو منزي تراغليو دهك أفغان ابتدائي شو منزي مش ماز ما سنة سيزو بس سوالين سخو كاخ دك سهي جاو سلام غاني خوش تاسنو مانو خافزا غطلار محمد رسول هك أفغان ابتدائي شو منزي دريم تورقي كي زدكرا كبوم شا پا دريم تورقي كي ديك مزمون دي خوشي جي پشتو دي خوشي جي شنو خفرون تي جات تراغور دي خفرون تي جات تراغور دي استرق معلومات ترد مهرباني عاوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شبر سان تستركو تزيان رسوي اول قرمي وبا برسارة جوال دو ام دل مرس ترقيت قتل درائم دير جوال سررم دير قرم خوڑا خوڑا من زمزم شهيد توكو استمار شا كتشي استامور تاسوي تاسخبنا جاري يا شا بش ما جاري بيام استرقي خراب فيجي شا كمزمون دير تساختي مزمون دير ریاضی دیشتا سخت ریاضی ما تا هم سخت دا شنو غوار پندک سرس خجور سی؟ پندک غوار سرس خجور سی؟ مثلا مالی ما داکتر داکتر سرس خجور سی؟ دا چش داکتر؟ دا چش داکتر؟ مثلا دستور گو دا غور شا جرائی داکتر غوار زنس خجور کی؟ شنو کم لیو بیدی زیاد خوشی جی؟ پتور دنگی پتور دنگی که پتور دنگی شا دا چا سر کوئی؟ خب الله کد لون سر کوی پمیو کدی کمی دیر خوشی است دیر خوره انار تو خوشی جی او پوچ میو کدی کمی میو دیر خوشی جی پیستا دی خوشی جی شنو پخوردو یا پدودی کیچ خوشی جی پخوردو جی بندی خوشی جی بل د بازار پشان کی مو د بازار پشان کیچ خوشی جی پیزا دی خوشی جی شستا سنار هم خوشی جی یا پگتی خبری است شنو مهربانی بینه دیره ای او ادیکی او غاشنه مزبط که او بینه صفا که بینه صفی جیش او انسان تکس فیل که یاوه شه از تاس خمانه نه شه گنه خوش تاس نم؟ صفا صفا فسان سیم که؟ پدریان مالیف پدریان مالیف سیم که دیکه مزبون جیر خوشی جی؟ ریاضی ریاضی تو خوشی جی ریاضی سنگ سخت داوه شنو خبرون دی چیشت را وردی؟ شی بسم الله الرحمن الرحیم مجده که آمد بها سبزه و گل با شما آب فراوان به با قصب گفتی ز گل و باغ و بها بهار آمده هم در انتظار خودت گفتی که وعده در بهار بهار هر کسی دست و نوروز بهار بهار در می قرار خدا جان خدا جان در از تر بیار آفرین تک تک فروکی آفرین شاباس شنو تاس ما تاس که مزمون جرس سختی در مزمون چی دارت سختی اقا پشتو پشتو دا؟ پشتو دیتا سختو خواستان دا؟ خوزمون جا با پرسی دا ساسی جا پرسی دا شنو سختی؟ شنو تاس ما تبای است پلو بکری کمی لب جیر خوشی جا؟ پلو بکمی دکشنستلو دکشنستلو؟ نگیشه؟ چی شی لب دا؟ دکشنستلو چی پسار و هو شتی ما تلاشتی شده کده نپیشی لب مثلا یو سوک آنایی زد قلم یو جین پر یو زک شینام آقا بیاز خلی آقا بیا مات پانه که بیاز زم شنو دا خوان آگید شتا سمات بایا سوار پندک سرس خجورسی پندکی خوان ماسا دکتر جورسی دکتر سرس خجورسی خوان اکسس پندکی شد دکتر جورسی دچیش دکتر دسترگ مو مثلا نغاشون و دپوز و دا گرد شن دکتر جورسی او پا میو کد کمیو خوشی جدید پیمی و کمی دیر خوشی جی انار انار دیر خوشی جی شانا را کنشمی بعد او پا خوری او پا خورو یا پا جوری کی چی خوشی جی حقی حقی دیر خوشی جی شا دو چیر که کماشی نیم فرق نکی آبا شا ساس خوش دی ساس خود دیر دیر مانه نا شا گنار ساس نم
محمد رحيم. محمد رحيم مرة حسن سنكي. سلام مياليف. سلام مياليف سنكي كم زمن جي خوش يجي. رياضي. رياضي خوش يجي. سنك سخت دا. شنو عش تشيش تترى برد يخبرون. دخلك مبارك. دخلك مبارك مكان عو. شو هيك تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. اخلاق لکه څنګه چې موږ هر ورځ له خوابه پاسېږو او مکتب ته د علم د زده کړې لپاره ځو، نو هغوی سره جدي باید د اخلاقو په زده کولو کې هم جدي پاملرنه وکړو، ځکه چې زموږ دین اخلاق دین دی او زموږ رهبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زیات اخلاق درلودل. که تاسو پیسې د لاسه ورکړئ، هیڅ شی مو له لاسه نه درکړئ. که تاسو علم له لاسه ورکړئ، یو څه شیان مو له لاسه ورکړه. او که تاسو اخلاق له لاسه ورکړئ، ټول شه. چې ستاسو خو ډېر ډېر مننه. چې ستاسو خو ریاضي خوښېدلې نو په ریاضي کې به د اووه زرب ضربنیت وایست. بسم الله الرحمن الرحیم. یو اووه اووه دوه اووه څوارلس درې اووه یویشت څلور اووه اته ویشت پنځه اووه پنځه شپږ شپږ اووه دوه څلوېښت اووه اووه نهه څلوېښت اته اووه څلور شپږ پنځوس نو درې شپېته لس بویا. ماشاءالله ډېر شي چک چک فروکي ښه. تاسو به ماته وایاست کوم ازمونونه ډېر ډېر درته سخت. ساینس. ساینس درته سخت دی. ښه نو غواړې په همدې کې سره څخه جوړ شي. انجینر. انجینر څخه جوړ شي ډېر ښه. او تاسو کومې ماته وایاست کومې لوبې ډېر خوښېږي؟ انګۍ. انګۍ دې خوښېږي. انګۍ چا سره کوي؟ د خپل اکا زمان سره. خپل اکا زمان سره. او په خوړو کې ته خوړل ډېر خوښېږي؟ چپس. چپس ته خوښېږي. په کور کې خور موټر یې د چا لاس ته ډېر خوښېږي؟ د مور ته. د مور ته لاس ته خوښېږي. ښه نو ستاسو ښه مننه. څه ګڼه ستاسو نوم؟ عبدالله. ښه عبدالله په څو صف کې؟ اول. په اول صف کې. په اول صف کې څو نمره یې؟ اول. په اول صف کې اول نمره یې. ښه ماشاءالله ډېر ښه. ښه نو کوم څه راوړې خبرونه ته؟ شعر. شعر دا ولې څه په باره کې دي؟ زه چې وینا مو زړه لیکلې دي. ښه دا دغه د وینا له ده. وینا ده. ښه ښه ونه سمح له باره څه په باره کې دي؟ افغاني مزه. بسم الله الرحمن الرحیم. افغانی مزه زړه حالات بیانولی نشم، د بې ننګۍ په لاره تللی نشم، په ټیټو سترګو ژوند کولی نشم، د اسارت ژوندون مې خوښ نه دی. افغانی مزه لکه د لمر همیشه ښکاره په ټول جهان مزه. زه د احمد او خوشحال خان بچی یم، د باغیرت میرویس خان بچی یم، د غیرت نښې مې په سترګو کې ده. زه د باننګ داود خان بچی یم، د چا خبره په ځان نه منم. ځوان مزه لکه د لمر همیشه ښکاره په ټول جهان مزه. یم په پښتون سترګې مې سرې ګرځوم، په غلیمانو مې لمبې ګرځوم، د رقیب سترګو کې ازغې لګېږم، په هر نظر مې زلزلې ګرځوم. ما د کروړو لقب ګټلی پهلوان یمه زه لکه د لمر همیشه ښکاره په ټول جهان. آفرین. چک چک پرې وکړې. څنګه ښایسته وو. ښه تاسو ماته څه کوم ازمون ډېر خوښېږي؟ ژوند مهارت. ژوند مهارت خوښېږي. ښه چې وینم تاسو سره بشې هم دي هغه به راته وایاست. وینا پکم د چش بارکی دا وینا زړه د زړه په بارکی دا څنګه هله باندې پکم زړه کی چې علم نه وي هغه د مړی په سیر دی. پکم زړه کی چې نصیحت اثر نه کوي هغه له ایمان څخه خالی دی. د کوم کار په کولو چې شرمېږه د هغه نوم په ژبه ما اخله. یوازې په ژبه توبه ایستل هیڅ ګټه نه لري. ښه آفرین ماشاءالله. ښه تاسو ما تاسو کوم ازمون ډېر درته سخت په صنف کې؟ ریاضي. ریاضي درته سخت ده. ښه ماته هم ریاضي سخت ده. او په لوبو کې کوم لوبه ډېر خوښېږي؟ کرکټ. کرکټ دې خوښېږي. کرکټ چا سره کوي؟ د اکا زامن. د اکا زامن سره کوي. ښه په خوړو کې کوم خواړه زیات زیات خوښېږي؟ سیب. سیب دې خوښېږي. په خوړو کې مثلا د بازار په شان کې بریاني، برګر، پیزا، رول، د کور په شان کې بینډي، ګوبۍ، بنجار چې خوشیش په ټول شان. په بازار په خوړو کې مې بریاني خوشیش. او د کور؟ د کور کې نه دي خوشاله. ښه تاسو ما تاسو کومې وعدې زیات زیات خوشیش؟ سیب. سیب دې خوشیږي. په وچ مېوه کې کوم زیات زیات خوشیږي؟ مثلا پیستا، بادام، جګوز. بادام خوشیږي. بادام خوشیږي. ښه تاسو ښه مننه. ګران تنکي ماشومان او خدای کې زما سوالونه د تنکي ماشومان ځوابونه ما اورېدلي. چې ډېر ښایسته ځوابونه یې راکړه. اوس به نو په تاسو کې څوک ماته د سیبو ګټې وایي؟ زه. تیا ته وایاست مهرباني؟ د سیبو ګټې. اسې په زور وایه. د سیبو ګټې اول اوسپنه لري، دوام وینه صافوي، درېیم زړه قوي کوي. ماشاءالله. آفرین. چکچکې پر وکړئ.
رانده که ماش من وقت دیگه میل منو بخو کتلی بیس هم نزیخ برنی پر پر رند که مشمانو بیا خمسه لغلات میل منو بخو مقتل و کن دیر تکراو دلی جان تصوری رو گلی واسه کلم چون مسابل تکراو که یاد ما فکر کنم سب دیر تکراو دی کن دیر تکراو ماشالله خمسه درو پرونی پپلا نمتاشا گدان برخلو نمتاشا گدان برخلو شکران تن که مشمانو رازی دی نمتاشا گدان بخلص رو گوری بیا هم پاتا سیخ پرونی دامت نتنک مشمانو بیا هم شغلس هم ده کفوان ابتدای شونزی دوست دک ممتاز دکون کی مثلا است که بدی سوال کو اختری سه حجاب نرا کی اد ممتاز دکون کو برخدا من خوست اسنم دعا دعا خو پسند سم کی دعا په دوه هم سم کی سم نمرای کوم و بم نمرای افرین شنو هسته در بر تخ پرونی تا تو کو تیری په بعد کی شعر شه مهربان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم کشکی زکوتر و غار می کمر و ناست په دبر و پشی ډیر تیز نظر و پشی می د سرو زور و ژوند می بیا خطر و افرین شابوش شتاس په ماته اسکه مزمن ډیر تر سختی یولانا ډیر تر سخت افرین شنو تاسو په ماته سوال پندې سر څخه جوړسی پندې کې غواړی ډاکټر معلمه معلم تر څخه جوړسی د کوم مزمن معلمه د کوم دغه تاسو ټول مالیما دیشا شنو په خوره کې کوم خوړ زیات خوشیږي اش اش خوشیږي اش تاسو په کوم سپټر پخې اسمه الله ستاموري پخې شنو ماته په وچ مې کې کوم یو دی خوشیږي ستا پستا دی خوشیږي او په لاندو مې کې کوم یو دی خوشیږي هندوانه هندوانه دی خوشیږي شنو هندوانه څنګه چلري هندوانه ګل د بدن او بازاتې دعا د پښتور کې صاحب وی درم پوسټ کې تشکلا ورکوي افرین دیشا پلو کې کوم لوب زیات خوشیږي ناګي انا دې خوشیږي ناګي چا سر کوي خلاص یې پلان سره خلاص یې پلان سره کوي شنو په مزمنو کې کوم مزمن جز په سختي شا تاسو خپل چې ولنه چې تاسو خمنې شګر نور تاسو نوم زما نوم سید جواد احمد سید جواد احمد په سم سم کې په سلر می الف ته په سلر می الف ته کې کوم مزمن دی خوشیږي ریاضي ریاضي ته خوشیږي ریاضي سم سخت دا او ستې راوړې خبرونه ته پرونته می د لوکمان حکیم صاحب یو څو نصیحتونه شته لنیا کو هوښیار سړي سره مصلحت کاوه استاد پلار بشان و بوله لبیکلو او نه پوه خلکو څخه تشته د مرخه تو په وخت کې موي د کېجه د بل کوټه جزې سترګي لاسونه جبه په لاس کې په واکی په واکی لره د بل چا خبره کې مور لویجه یو ځل تکرار شوی خبره دوام ځل مته تکراره و بس غنده چې تاسو خمانانه شنو کوم مزمن دی زیات زیات خوشیږي ریاضه شاد یاست چې تاسو خوشا او کوم مزمن دی نه خوشیږي چې دی تر سخت ټول می خوشیږي ټول دی خوشیږي یا چې بیا فار ټول کې د نن ته سخت دی سای په درس نه خلاصیږي معلم نه تکا دی ته اوف بیا د سات یا د سات نشته شاز مشتي د ریاضي ساتي زه داس خصتا سما زکه ما په درس سره نه خلاصیږي شنو تاسو ماته وایا ستاسو کې کوم لیک خوشیږي فوتبال فوتبال خوشیږي چا سره کوي د خپل عام چمپیون نو لاس ته چا سره کوي شنو په خوړو کې کوم خوړ خوشیږي رول رول خوشیږي د کور په خوړو کې کوم خوړ خوشیږي د کور په خوړو کې د غرو کې پټاټیو پټاټیو چا نه خوشیږي شنو په رنگو کې کوم رنگ زیات خوشیږي تور رنگ خوشیږي تورم دی په چش کې خوشیږي په موټران په موټران کې خوشیږي او په یو کې کوم یو خوشیږي انګور انګور ته خوشیږي شنو د انګورو انګور څنګه چلیږي اول خو اجتهاد یې ته وی دوهم وینه صفوي او دریم میکروب وژني میکروب وژني چې تاسو خدیر ډېر من دان تک مشمانه وخت دې کتابم تاسو زده کول کو بخن کتلې وی زما سوالونه د دې جوابونه مړه دې چې څه جوابونه راکړله اوس هم د دې خبرې فلپل رندی که مشمان بیا هم شرق لاست دوم تا شرق دارم باقی ما کتل با کن دیر تکرار و سیده دوم مشمانو نادیه جانی اوست مرد شیش باقی لرم رندی که مشمان اوست مش خاملی روز فالو جرابو باقی رندی که مشمان از مرد دخبرونی پداغ باقی که سلور کاغذ دی سلور رنگ دی فاقو که سلور نه اتا اتا دانیلی فاقو که دانا خلیلی کاغذ ارکتات راو تی اغز مرد خبرونی خوشبخت دی پس هم دیگر تک مشمان اوست برای دیبال و جهان پاک از یک خبرونی دا. ګرانتن کې مشمانو بیا هم شغل هم سوالو جواب او برخه ده چې ما سره یو یو خواته هم سلور انجنیرلار دی بلې خواته هم سلور انجنیرلار دی دوه ګروپ دي او سلور اته سوالونه دي
اول کده دی فایل کی انجلی نیم جواب راکی او دی فغی ټول سن جواب نه راکنه دی فایل پایلن کی دی او کده دی غی غلط جواب راکنه بیا دی فایل پایلن کی دی شلم له بلا سد یخ خپل ګن خصاس نوم ګن خصاس نوم سنا سنا خپل خوش رنگ په دغه سل رنگو کې واخله و وای کلاسیکه په ټوله نړۍ کې انسانان کوم رنگ زیات خوښوي ستا په فکر سره زرغون زرغون ستا په فکر سره زرغون خوښوي په تاسو کې څوک جواب راکولی شي ستاسو په ګروپ کې په موبایل بیا ډېر څه ګټي شه ګران تنکي ماشومانو دا سوال یې غلط دی په ټوله نړۍ کې انسانان زیات څه رنگ خوښوي شه ستاسو د فایل یوې نجلۍ غلط جواب راکړي شه ګران خوښتاسو نوم عائشه اشی خور په دغه سل رنگو کې ستا کوم رنگ زیات خوښیږي ښه خلاصیکه وی ګران تنکي ماشومانو په دغه سل رنگو په دغه سل رنگو کې یو کاغذ خالي دی کاری ویته خالي کاغذ راوت یا غز مجده خبرونه بختور نجلۍ ده ښه وای غوا ماشه سمره وخت یا سمره میاشتې ژوند لري یوه میاشت دوه میاشت او کدرې میاشتې شه ګران تنکي ماشومانو غوا ماشه یوه میاشت ژوند لري په دې کې هم یو غلط څه په دې کې هم یو غلط څه اوس هم د دا فایل ده یا درې پاتې دي هم د دا فایل ده شه ګران خوښ تاسو نوم لیلا لیلا خو په دغه رنګو کې ده نه واخ خلاص یې کړه وای کوم رنګ ته د رنګونو پاچا ویل کېږي سور سور رنګ ته سور بنی زه به تاسو ته څلور رنګ یاد کړم په هغو کې شه تور رنګ شرچایي رنګ ژیړ رنګ او که سپین رنګ سپین سپین شه په تاسو کې چا نه دی زده شه ګران تنکي ماشومان د رنګونو پاچا تور رنګ ته شه ګران خوښ تاسو نوم شمسیه خو په دغه رنګو کې کوم یو ځای خوښیږي دوستا د اړوند لنډ معلومات کړه کولای سي او که مقاله یې پرولی سي مقاله معلومات یې راکړه استاد په اړه استاد څه شی په موږ څه شی حقوق لري څه شی څنګه ده څنګه وایي څه شی وکړي په مکتب کې شه بسم الله الرحمن الرحیم استاد باید موږ په سم کې باید شاګردان ته سم درس وایي پورا اړه معلومات ورکړي او مقاله ووایي املا دا شان وایي او بل داسې اضافه شان په سم کې ټوکي ادا ونه کړي آفرین ډېر ښه ښه ستاسو مننه چې تک فرو کوي ګران تنکي ماشومان په دا ګروپ کې یوازې وینځلي جواب راکړي ښه اوس بلاس بل ګروپ ته ګران خوښ تاسو نوم مروه ښه مروه خو په دغه دوه رنګو کې واخله و د انسان سترګه څو رنګ لري درې لږه تلې لکه چې کوم کوم رنګونه دي تور خړ سپین سپین چک چک پر وکړي ګران تنکي ماشومانو فعلونه مساوي روان دي په دا فعل کې هم یو انجلۍ سي جواب راکړي په دا کې هم ښه اوس په لاسو دبل فعل انجلۍ ته ګنې خوښ تاسو نوم سهار سهار خور په دغه رنګو کې واخله وای دا انا ګي پر لږ معلومات راکړه تاسو ماشومان اس ته نګي ډېر کړو څه انا ګي څو چیش کوي اول څو انجنۍ انجنۍ خو ډېرې په انا ګي کې چیش کوي یو اسرائیلي د بل نسبه بیا خانه کې څه انا ګي خو په دوه ډول دی ناس ولا یو کلا ولا ای اول لا چې انا ګي وایي چیش کوي حساب ورته حساب شکوای چې تاسو خمنانه ګان تک ماش من چک چک فروپی ګان تک ماش ما نو دغه ګروپ ته دغه ګروپ څخه د بس ول صحیح ده باندې او اوس په دغه ګروپ کې یو جواب پاتې دی ګان خو تاسو نو حفظ او اوس ول پاتې دی ورشي چې ګان خو تاسو نو حفظ چې حفظ دغه یو سوال پوهه خالد چک چک فروپی ماش ما نو ګران تنکي ماشومانو د واړه ګروپونه اوس هم مساوي روان دي اوس په دا ګروپ کې د یو سوال پاتې دي ګران خوښ تاسو نوم نورزلا شه نورزلا دغه یو سوال واخله هغه کوم یو چې من دک نه لري وجده د پوسټ کلري ژر رنگ دي دغه نه کوم درک کیلا دا چک چک فرو کوي شه تاسو خوانن شه ګران تنکي ماشومانو خدای دې سوال او جواب ورکړم کته لیوي چې د واړه ګروپونه په مساوي ډول روان اوس هم د زیخ پرونی فربل زه هم سره کلاس لرم تنکي ماشومانو د سالو جبونو وخت مو کتل واکه ما خو زیات خوشي وړو ګرځیدل نو زبیر جان ساسه خوشي وړو ګرځیدا که وا دیشه نو تاسو ولیدل دو ګروپونه یو ګروپ نو د دوه ګروپو کې یو ګروپ مکمل د وسپاله جواب ورکړ بل ګروپ یو ته جواب ورکړ نو د دې ګټن کې د دې مسله کې دوه لامل شو
ځکه چې یو خوشبخت پکښې راوتلی نو په دې سره مساجي سول. ښه ګرانه تنکي ماشومانو، زه به د زبیر څنه کوچنی کوچنی ساله ته خیر سکي چم شنه زبیر هم زبیر رحمان اماده یس که ستاسو خوښې په سر کوم و شنه ستا نوم چا باندې شته څنګه ښایسته نوم دی زبیر رحمان؟ زما مور. ستا مور دې باندې شې دي؟ ښه په ځینو کورو کې چې کوچنی پیدا ته مور ته د جنګ یې وایي دغه نوم یې بلوی هغه دا ستا د مور د پلار دواړه د خوښې نوم و؟ و ښه تا خو ستا خوښې نوم څه شي؟ ستا باید ستا نوم باید هغه وایي زبیر رحمان وایي داغز به رحمان دیوا و شفاس نزبیر جان تا په خوړو کې کوم خوړه زیات خوشی بیرانی بیرانی دیش په میوه کې د کوم یو خوشی انا انا خوشی شنو په لوف کې کوم لوف خوشی جان پټی دان پټی دان د خوشی پټی دان چې تاسو کوي څه خبره انت فهم بل څه کې انت سره کوي څه دیش شنو حب رحمان اخته معنی باسلو بل څه ګراندې کې مشمانه تر بل خبرونه ته ده بیا حب رحمان او تیر سره هم تر څنګه نام کار زبیر رحمان رحمت. از هوا در رحمتی تاسو ده. در حضور تا زیری جو. در حقوم و خلیصی سنالاست سپارو دفتای فامل.